شرازو بسم الله الرحمن الرحیم. نن پر همدې باندې کار کوو څنګه کولی شو د یو ورک سوي اکاونټ پاسورډ پیدا کړو. هغه که جیمیل وي که فیسبوک یا داسې بل اکاونټ وي. د مثال په ډول سره ما یو جیمیل اکاونټ درلود یا ایمیل ادرس مو درلودی، مخکې زما پاسورډ ایزه و خو اوس څخه ورک دی، نو غواړم چې هماغه پیدا کړم. نو د هغه د پیدا کولو لپاره موږ څه باید وکړو؟ لومړی رالم اکاونټس ډاټ ګوګل ډاټ کام ته یا میل ډاټ ګوګل ډاټ کام ته رالم. په دې کې دی ما ته وایي انټر ایمیل اور فون، خپل ټلیفون نمبر او یا ایمیل ورته ولیکم. زما ایمیل ادرس په یاد دی. د مثال په ډول زما ایمیل ادرس ما پر مثال 540 کم یو ورکم. پر مثال همدغه زموږ ایمیل ادرس، دا زموږ ایمیل ادرس و ما جوړ کړی و. زما څخه اوس پاسورډ ورک دی. څه څخه ورک دی؟ پاسورډ څخه ورک دی. زه غواړم چې اوس یې پاسورډ ته چینج کړم. زما څخه پاسورډ ورک و، اوس غواړم پاسورډ پیدا کړم او ورته چینج یې کړم. نو پر نیکسټ باندې کلیک کوم. دلته درته وایي پاسورډ ته ولیکه. زه ورته وایم زما پاسورډ هیر دی. پاسورډ درته چې راغلی فارګاټ پاسورډ و. څه شي و؟ فارګاټ پاسورډ. زما پاسورډ هیر دی. اوس نو دی راته وایي خپل د ټلیفون نمبر انټر د ایمیل ادرس اور فون یوز ټو ساین ان ګوګل. یو ټلیفون نمبر یا ایمیل ادرس ته ولیکه چې ته د ګوګل د ساین انولو لپاره استعمالوې. زه ورته وایم چې دغه مې بل د ایمیل ادرس دی. بیا د دا رقم کار کوي چې زموږ دلته وایي انټر د لاست پاسورډ یو ریممبر. که چیرې څا یو مخکینی بل پاسورډ په یاد و نو هغه راته ولیکه. که چیرې د هغه نه و په یاد نو ټرای ډیفرنټ کوېشن، یو بل کوېشن راڅخه وکړم. دا مې نه دی زده. زه ورته وایم زما یو زوړ پاسورډ په یاد دی، زه به هغه زوړ یو دانه پاسورډ ته ولیکم او همدغه زموږ هغه زوړ پاسورډ دی، همدغه یو پاسورډ مې په یاد دی. وایي آیا خپل ټلیفون لرې که یا؟ نو دی هغه زموږ ټلیفون ته یو نوټیفیکیشن هستی. څه شی هستی؟ نوټیفیکیشن هستی چې دا مشتان ستاسو اکاونټ دی که یا؟ زه ورته وایم چې ور وایستوه. ګوره ډایرکټ زموږ موبایل ته نوټیفیکیشن رالي و یو شخص غواړي ستاسو اکاونټ ته دننه سي. ګوره دلې رالي وایي ټرایینګ ټو ریکور یور اکاونټ. داسې دغه نوټیفیکیشن راځي. او په اکثره موبایلو کې بیا میسج ته هسي، لکه هغه د فیسبوک په اکاونټ کې چې موږ میسج ورکوي داسې میسج راځي چې په دا د کوډ پکښې لیکلي وي هغه پکښې لیکي. اوس دلته د میسج به راخلاص کړي، په هغه کې یس کښېکاږي خپل موبایل کې. نو زه رالم دلته زه به راسم هغه ایمیل به راخلاص کړم. په ټلیفون کې اخته یو ګوره دلته دوې پوښتنې څخه کوي، یس او نو. وایي تاسو په وینډوز کې اوس دستي دا د اکاونټ د ریکور کولو کوشش کړی دی. وایي آیا دا تاسو یاست؟ که چیرې زه یم خو دلته په موبایل کې زه یس کښېکاږم، او که چیرې نه یم نو بیا نو کښېکاږم. نو اوس خو زه یم نو زه باید څه کښېکاږم؟ یس کښېکاږم. نو چې کله یس کښېکاږو نو هلته به خبر ورسي چې دغه شخص اپروو کوي. ګوره بیا نه کېږي. اوس بیا وایي ریکوري ایمیل ته بیا یو بل پاسورډ هستي، هغه کار خو اوس ګوره دلته هغه امنیت ډېر سخت دی، نوټیفیکیشن ډېر سخت دی. وایي ګوګل ویل سینډ ان ایمیل کنټینینګ ون ټایم نوټیفیکیشن کوډ ټو دغه ایمیل. دغه ایمیل ادرس ته به پاسورډ واستي، په هماغه ایمیل ادرس ته لارې راخلاص کړي، په هغه کې به تاسو ته بیا هماغه پاسورډ چې ته راخلاص کړي په هغه کې تاسو کولی شئ بیا هغه خپل نوی پاسورډ ته ورکړئ. اوس نو زموږ دغه ایمیل ادرس ته پاسورډ واستوئ. زه به همدغه ایمیل راخلاص کړم، په همدې کې وګورو چې کوم پاسورډ دی. دا دې خپل ایمیل ادرس مو راخلاص کړئ. اوس په ایمیل ادرس کې ګورئ 5 بجې او 10 دقیقې وایي ګوګل تاسو یو نوټیفیکیشن کوډ راستولی دی چې هغه پر مثال تاسو د اکاونټ ریکور کولو لپاره استعمال کړئ. اوس نو دغه یاهو میل ما هلته په دغه کې ورکړی و، په اکاونټ ویریفیکیشن کې ورکړی، یعنې چې که چېرې زما څخه اکاونټ نمبر یاد شوی ورکېدی نه دلته چې ما ته میسج راستې دې لارې زه ریکور کولی شم. اوس تاسو وګورئ دلته ما ته راستولی وایي ستاسو دا د ګوګل اکاونټ هغه پاسورډ دی، همدغه ورته ولیکئ بیا به ستاسو کوډ اکاونټ ته ریکور شي. 90 اتاویا 2 څو 90 څو 299 802 او اوس نیکسټ کوئ. کله چې نیکسټ کوئ بیا تاسو ته وایي کریټ نیو پاسورډ. اوس نو خپل نوی پاسورډ پکښې ولیکئ چې هر پاسورډ تاسو لرئ. زه اوس نو چې هر پاسورډ تاسو غواړئ هغه پاسورډ ته اضافه کړئ. پاسورډ مو غلط کړئ، دلته به راسو پاسورډ به نوی پاسورډ مې ورته ولیکئ. نو دستې ستاسو موبایل ته مې یو خبر درځي وایي ستاسو د ایمیل هغه پاسورډ چینج کړل سو. اوس نو که چیرې پر مثال تاسو دغه ایمیل بل چا پر مثال غلا کړي وو یا بل چا به کړي وو نو تاسو ته وایي تاسو له دوی څخه
پر مثال کوشش وکړئ چې یو څه تاسو نوټیفیکیشن ښکاره کړي چې په دې کې تاسو پر مثال کولی شئ خپل اکاونټ بیرته ریکور کړئ. اول د وار ډیوایسونه وګورئ چې په کومو آلاتو کې تاسو دغه ایمیل کار شوی دی. سمه ده هغه به وګورم. وایي په وینډوز کې استعمال شوی دی، په دې آیفون کې استعمال شوی دی، په دې کې استعمال شوی دی، په دې کې سامسنګ ګلیکسي S3 کې استعمال شوی دی. د اساس اکاونټ په دغه موبایلو کې استعمال شوی دی. پر مثال یو لدی څخه زما نه دی، پر مثال ورته وایم چې دغه موبایل زما څخه نه دی یا بل دا، نو دلې ډونټ ریکګنایز ا ډیوایس پر دې باندې کلیک کوم. بر تاسو خپل ډیوایسونه راخلاصي، په هغه ډیوایسو کې تاسو ورته وایئ چې پر مثال دغه اکاونټ زما نه دی، بیا تاسو هغه ورته ریپورټوي یا پر مثال هغه طلاق ورچوي یا بل تغیر پکښ راولي. چې ټول دا ټول اپلای کړو نو بیا کنټینیو ټو جیمیل وهئ، تاسو بیرته جیمیل ته راولي او تاسو اکاونټ به ریکور شي. سر مخلاصو یو آیټ کولی شي په 100 200 300 ټلیفونونو کې خلاص کړي، پر څو ټلیفونونو کې خلاصولی شي. اوس بیرته خپل ایمیل ادرس ته راوستلو، دا زموږ ایمیل ادرس یا دا رقم نه کېږي. نو دلته خو بیا دا رقم نه چې پاسورډ یې نه زده بیا نه راخلاصېږي، خو اوس که پاسورډ یې زده و نو بیا کولی شي چې راخلاصي پر موبایل کې راخلاصولی شي. نو ته کوشش وکړئ چې دا خپل پاسورډ او ایمیل ادرس چاته ونه ښایاست نو بیا بل چاته نه ورځي. اوس دلته ګورئ دا زموږ ایمیل ادرس اوس ریکور شو. د ایمیل ادرس د ریکور کولو طریقه خو مې زده شوه. ښه اوس به راسو فیسبوک ته چې څنګه کولی شو فیسبوک کې پاسورډ څخه ورک وي هغه پیدا کړو. ښه راځو اوس نو د فیسبوک د اکاونټ د پیدا کولو لپاره راځو ګډون هیر شوی دی یا پرګاټ یور اکاونټ احمد جواد پر ما باندې مو کلیک کوئ. چې پر هغه باندې کلیک وکړو بیا د زموږ څخه پاسورډ زموږ اکاونټ راته پیدا کوي چې ستاسو اکاونټ کوم یو. زه ورته لیکم چې زما اکاونټ پر دې نمبر باندې ما جوړ کړی. دلته تاسو ایمیل ادرس ورته لیکئ یا خپل اکاونټ نوم ورته لیکئ یا ټلیفون نمبر ورته لیکئ. هماغه نمبر چې ورته ولیکئ د هغه نمبر مطابق بیا تاسو ته دی هغه ستاسو اکاونټ پیدا کوي. نو زه ورته لیکم چې 0 څو 199 دا زما ټلیفون نمبر. اوس لټون باندې کلیک کوم چې بیا د زموږ اکاونټ ته پیدا کړي. چې کله پر لټون باندې کلیک وکړئ د ستاسو اکاونټ پیدا کوي. وایي اول د وار ته داسې وایي موږ تاسو کوډ دې نمبر ته واستوئ. همدغه سلام نمبر ته کوډ استول دی، هغه کوډ چې دلته پکښې ولیکو بیا موږ ته کولی شو نور پکښې کې ګورئ هغه کوډ ډېر راغلی دي 99 10 نو خپل نمبر چې پکښې ولیکئ ټلیفون نمبر هغه کوډ راستي، هغه کوډ بیا دلې پکښې لیکو دوام ورکړئ یا کنټینیو باندې کلیک کوم. چې پر دې باندې کلیک وکړو بیا وایي نوی پاسورډ راته ولیکئ. چې شاته ولیکئ نوی پاسورډ. زه راځم دلې نوی پاسورډ ورته لیکم. نوی پاسورډ مې ورته ولیکئ. چې مې ورته ولیکئ نوی پاسورډ فاصله به زه نسته کوم، دا پاسورډ یې پټ کړو نو دا خو ټوله ولې دی پټ به کو سره کم به کو بل به ور واچو. اوس دلته ګوره پاسورډ مو کمزوری دی. نو موږ ویلي وه د پاسورډ د ورکولو لپاره باید غټ حروف او کوچني حروف ټوله باید کار کو او دغه رقم نمبرونه چې پکښې کار کو نو بیا بیخي سم راځي. نو تاسو چې یو ښه پاسورډ کوئ غټ حروف کوچني حروف او نمبرونه پکښې کار کوي. چې پکښې کار کوي غټ حروف کوچني حروف. زه راځم اول تورې غټ لیکم بیا راځم دا شکل سره مې هغه پاسورډ ورکوي. اوس د ګوره زموږ پاسورډ سره کم سو غښتلی سو، یعنې ما په دې کې هم نمبرونه کار کړي دي او هم یې څه پکښې کار کړي غټ او کوچني حروف کار کړي دي. اوس نو دوام ورکړئ ادامه ورکړو دې پاسورډ ته او دا پاسورډ باید تر 6 حرفه کم نه وي. اوس چې کله ادامه ورکړو بیا زموږ د فیسبوک اکاونټ ته ښکاره کوي. اوس دلته ته وایي سټې لوګین په ټولو ډیوایسو کې لوګین پاته سه او لوګ آوټ اف ادر ډیوایسز. که چیرې په بل ټلیفون کې مخکې ما دا اکاونټ راخلاص کړي وو نو د هغو ټولو څخه یې لوګ آوټ کړي ځینې ویې باسم. ضرورت د هغو څخه نه لوګ آوټ وي یوازې پر مثال سټې په همدې کې دې همداسې پاته سي. نو اوس دا زموږ اکاونټ بېرته لاسته راغلی، هغه اکاونټ بېرته پاسورډ یې زده سو. اوس مو خپل هغه نوی پاسورډ ورکړي. کومه ستونزه خو نه زه پکښې کړم. دا د یو اکاونټ بیرته ریکور کول سو، د یو اکاونټ پاسورډ بیرته پیدا کول سو. هماغه طریقه باندې مو کار وکړي. کوم پوښتنه ستا پکښې کړي؟ ښه پوښتنه ده چې څنګه کولی سو د خپل فیسبوک اکاونټ په مکمل ډول سره غیر فعاله کړو چې بیا پیدا هم نسي. نو د هغه دپاره به تاسو راځئ دلې سټینګ ته. چیرې به راځئ خو خود کېږي سټینګ ته راځئ. په سټینګ چې کله راسئ دلته راسئ منیج اکاونټ ته. په کوم ځای کې راځئ؟ منیج اکاونټ. په منیج اکاونټ کې تاسو ډي اکټیویټ یور اکاونټ لرئ. څه لرئ؟ ډي اکټیویټ یور اکاونټ. پر دې باندې کلیک وکړئ. نو دلته تاسو څخه یو څو پوښتنې کوي په کوم دلیل ته د خپل اکاونټ غیر فعاله کوئ.
وای this is temporary I will be back وای دا لنډ مهاله دي زه بیرته بیا پر مثال راخلاصوم یې وای زما اکاونټ هیک سوی دی زه ځان مطمئنه نه راته معلومیږي پر فیسبوک باندې نو پر کوم دلیل باندې د خپل فیسبوک اکاونټ باندې او که چیرې په خپله خوښه یو ایکسپلینیشن ورکوي نو هغه ادر کې دلته یو ایکسپلین ورته لیکي چې مثال I don't want to be on Facebook خپل دلیل ورته وړاندې کوي چې په دې دلیل باندې زه نه غواړم چې د خپل اکاونټ ته څه ورکړم ادامه ورکړم نو دلته بیا بل شی درته وایي وایي after of receiving future emails from Facebook اوس خو دا موږ پر ایمیل باندې جوړ کړی دی وایي هغه ایمیلون هغه نوټیفیکیشن کوم خبر چې مثال هغه موږ سره اصلي که که ټیک مارک ورکړې بیا نه راستي او ډي اکټیویټ کړي بیا زموږ څخه پاسورډ غواړي چې پاسورډ مو ورکړي بیا تاسو کولی شئ خپل اکاونټ مکمل ډول سره ډي اکټیویټ کړي پاسورډ الکشن نه وغوښتئ کې وغوښتئ نور زموږ اکاونټ سره کم سو غیر فعال سو سره مو خلاص سو اکاونټ مو غیر فعال سو نور بس نو دا خو اوس موږ بند کړي چې بند مو کوي بیا چې هر وخت خلاصوئ بیرته خپل ایمیل پاسورډ ته ورکړئ دې ته فکر کومه لوګ اوټ سوی نه دي بند هم دي اوس تاسو په بل موبایل کې چې سرچ کړئ په هماغه موبایل کې چې په هر موبایل کې سرچ کړئ نه پیدا کړي نور څه غیر فعال سو اوس که چیرې تاسو بیرته لوګین سئ سره کم یې کوئ لوګین یې کوئ زه ورته وایم چې 0 دا زما نمبر دی بیا پاسورډ ته لیکم چې دا مو پاسورډ دی پاسورډ چې مو کله ورته ولیکئ چې لوګین سو بیرته زموږ اکاونټ فعال کېږي دا رقم تر هر وخت چې موږ دغه رقم پرېږدو زموږ اکاونټ غیر فعال دی چې هر وخت یې ما بیرته لوګین کې بیا فعال کېږي دا چې بیا څو وخت باندې تېر سي بیا دی په خپل اتوماتیک ډول له منځه وړي نو دا د یو اکاونټ د غیر فعاله کولو طریقه سوه احمد جواد سر چې په خلاص بله کوم پوښتنه خو نه څه پکښې کې همدومره بس